سوریه د سوریه د یغیانو پر شمال غربي سیمه د روسي په هوایي راکټي حمله کې 540 کسان ووژل شول. سلوانیا د هیواد کروشیای په دې توره نکړه چې هغه هیواد ته بدون کنټرول مهاجر ورلیږي او د اروپای اتحادیې د لاپاتې غړو نه یې وغوښتل چې دغه بحران ته د پای ټکی کېږدي. جرمني په زرهاو اعتراض کوونکو د پکیدا د کالیز په مناسبت راغونډ شول چې د مهاجرینو د راتګ پر ضد خپل غبرګون وښیي. کاناډا د کاناډا په ټاکنو کې د لیبرال ګوند څخه جستن ترودو په پارلماني ټاکنو کې خپل لیبرال ګوند بریالیتوب ته ورساوه. او انګلستان د چین جمهور رئیس جینګ پینګ د یو څلور ورځني سفر لپاره انګلستان ته ورسېد چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې لا ټینګې کړي.